السلام علیکم دوستان و شب لایفستر کے پسترگران اور تاریخ سے کم نے 8/1/2022 و پدرے ٹیم کے زدے کوٹ نکلان اور روٹ کے جم یو سوچ میں رالے دوستانو لگا دائیو دا سے سوچ سے انسان ہو کی لگا دو بچے کم نے دو ٹولے فروڑ دی ان بیٹن خبر دا دے چھے کم دے پر دے نالے وانو نو آگے دو سو گرے د اوس په دې حکم تیریږي دا هغه چې وینې تاسې د ایرو کډوالو کې اوبه راوځي وایي ګوره درته یو دوه درې څلور پنځه شپږ اوه هغه شروع دي چنې نو دا ډېره د افسوس خبره ده خو د بل دوستانو دا خبره درته کوم چې په دې اوبو کې پلیز دا ډیرانونه میرانونه مه راولې یا خپل لوړ خواهش ورولو دا چې کوم تاسې ګورې دا خزالې او خچرې چې کومې دي دا چې کوم په دې کې راشي نو دې مانې ټول د روډ سجاوټ خرابېږي نو برای مهرباني موږ کوشش هغه کړو چې داسې خبره وکړو څه اوبه مخکې به زوړ روډ دا کوم تاسې وینې خو بهرحال د وخت سه انسان بدلېږي بدلېږي ځکه چې تاسې ووینې درسه چې دا کوم حالات دی دا اوبه راشي اوس په دې مانې چې کوم دی دا اوه اتر اویلې شروع دي لاینه دا بچی کومه تاسو وینئ دا د پاس نه راسي بس موږ ان اسمه د واجی دا کورونه به اکثر دغه سي اتر راشي چې دا کوم د موږ په دې ماخه پکې دا موږ ټول یو کله ده په دې کې دا غنښت ته مو پاغه خبره کول شه دا هغه مونږ کول شه نو دا حقیقت په څوک پټي چې دا کومه دا غنه ده ها ته کوي چې ای موږ هغه چې ټول د موږ دې پر نکلان دې رول دا هغه ده چې دا کوم تاسې وینې خو د البته نه په ویلیاو کې تیلېږي ځنې چې دا ګندونه پکې راشي وینې یې درسه چا پکې پاپ خوړی دي چا څه خوړی دي خو لهاره ی دغې د واجې دا ایرو ټول ګنګی راشي او تاسې یې وینې نو په دغې درته موږ خواس کوو چې دا نلی چې کومې دي دا اوس په دغې اوبه تیلېږي چې دا تاسې کوم وینې دا وګوره چې په کوم حالات شي واجه دغه ده چې د موږه یوې دغه پلات د واجه دا خور دغه لار چې په هرې ټیم ورته موږ چېږې غواړې چې مشرانو لږ بار را ووځې نور د تاسې یوې رځې نه دی دا د تلو روډ ده په دې به ګاډي تیریږي نن دا اوبه چې په کوم انداز په دې هغو هغې کې تیریږي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اوه اته نه نو دغه د واجه موږه ده دکسر دو چی که والی نو پا دکه صورت موالی او چی راو و ده دارور ده کردی کلان ده پا ده میلما راستی کدی والی پا تیریجی دا چه کما نلی و ایده صورت دا و ایده نلی لیازا موجا با اخپل غلطه ورطا زکه یو چه پالتای مالتای موج دیره یاده و انترنیشنال خبره داده چه موجا پالتای دیره ورور ورور ته لاس اچي تربور تربور ته لاس اچي نو دا خو د ورور د تربور خبره نه ده دا خو د قومیت خبره ده چې دا کوم تاسې وینې د اوبه په دغې طرف یې هغې طرف ته مې ورته روخ ورکوو خو بدقسمتي دغه ده چې موږ د لږ غپلات د واجې د اوبه ټولې روډ ته راشي نو د روډ په سجاوټ ټول خراب شي نو اکثر موږ کوشش کوو چې داسې څه خبره ونه کړو خو چې حالات ووینو نو د پښتون یم پوه شو بیا مې زړه صبرېږي نه چې هغه خبره مې پسو را باستلې نه وي د هغې ځکه د خولې نه نو په هغې باندې بنده لږ بند دا اوس وګورئ دلته نلی نشته دوستانو چې کله دا اوبه سي تاسې اوس خپله وینې او واجه څه ده دوینې دا روډ نه ایننه نه ختموي نو تاسې کوم وینې دا روډ ایننه نه ختمېږي خو واجه دغه ده هزین د باد او د مور د باد بو زه پیدا خپله یم چې زه خپله زنده باد مرده باز کوم نو خبره دا ده چې د شي تپوس په ټیم ونه شي نو هغې حالات به دې ته راشي چې دا تاسې تاسې کوم وینې او حالانکه دلته نالی په کار وه په سمپل نالی په کار شي د اوبو یوه طرف ته روخ وه خو بس بدقسمتي موږ دا ده چې موږ که خبره کوو نو بیا کومنټ کې ولیکي چې خپل کلی دی نو نیدبخت دا خو ټول یو کړي دي په دې کې خو زه پارک نشته خو بس دا
څو موله سیټونه د موت اورا وبسلې او خبره ده ده چې الله دې په ټولو رحم وکړي او کوشش به داسې کوو چې په هغې کې مونږ نه داسې خبره کېږي چې په الله دې په خې کې راولي په غیبات کې دې نه راولي دا خو اوس باران شروع دی دا نه چې زه په پټو سترګو په تېرېدم خو به د دې نلی چې کومه وه دمره هغه په نه لګېده خو واجې دغه ده چې موږ لږ د غپلات ته واجې دا کورونه به راویسار شي ځکه چې زه یې تا نه منم ته یې ما نه منې دا درته په مخکې دا بل سیمپل هم در کوم زه چې تاسې ښکارا ووینې او بل چې کوم نه دوستانو یا کې خبره یو ځل په کور وي تا چې کوم نه داس ووینې چې دا موږ کوم صورتحال دی او دا اوبه په کوم نه راسي چرته نظاره وګوره چې نلیه نشته نو سه اپله شي او سه دې پلسې جوړ مجود ته نه جوړ کړي دي لهذا دا به موږ کمزورتیا وي یا به ویره ده کېږي ځکه دا اوس تاسې وګوره یا هغې سر نه ونیسه ایرو ډسپلن خراب ته چا کوم ځای کې نلی وه لهذا دې مکمل نه کړه نو په دې واجې اوبه به سه دې پلته شتي وو سبو دې پلته شتي بس په دې به نه زه اجازات اخلم مدرسې ته روان یم او بس هله مو خوشحاله باد ساته والسلام.